داسې وروستو دا بېواره چغې څه له وخې چې مینه نه کوي نو یاره چغې څه له وخې د جدایۍ په اور کې ته یوازې نه سوځېږې خورینه کښېنه په قلاره چغې څه له وخې. سلامونه خوږو، راغلی یم د خالد خورین صاحب خواله چې ډېر ښه شعر لیکي او ډېر ښه غزل لیکي. نو پیله راغلی یم چې تاسو یې څه غزلې شریکې کړو. نو خورین صاحب په خپل پروګرام کې درته هرکلی وایم. ډېره زیاته مننه سعود صاحب چې تاسو مو له وخت راکړو او ډېر زیاته خوشحاله شوم. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. خورین صاحب اوس غزل را سره شریک کړه، مینهوال به ستاسو په تمه وي چې دوی به څنګه بلکل تابعدار غزلې وایي. تابعدار دغه غزل دی ټولو پښتنو ته ډالۍ دی چې وران شو د عمر تعلقات زمونږه بیا به ونشي ملاقات زمونږه. وران شو د عمر تعلقات زمونږه بیا به ونشي ملاقات زمونږه. چې مې په مخ مروت تقسیم کړو کله قبول به نشي دا زکات زمونږه. چې مې په مخ مروت تقسیم کړو کله قبول به نشي دا زکات زمونږه. دا ځل اختر بغیر پیزاره تیر کا زویه خراب دي له حالات زمونږه. دا ځل اختر بغیر پیزاره تیر کا زویه خراب دي له حالات زمونږه. او مونږ د غربت په اور کې ژوند تیرو مونږ د غربت په اور کې ژوند تیرو هیڅ چا ونه کړو تحقیقات زمونږه. او د ډېرو خلکو به خاورینه خوښ یو که لږ راښکته شو خیالات زمونږه. دغه غزل هم ورته بل ډالۍ دی چې تا پسې دغې بې اندازې شولو درد مې د سینې بې اندازې شولو زړه کې یې بلا مینه راوړې ده ما ته رانږدې بې اندازې شولو. او یار او اغیار دواړه چې مې ولیدل تریخ مې خوند د خولې بې اندازې شولو. او رب مې دې ترې واړوي خراب شومه کار مې د نشې بې اندازې شولو. او تا د خپل خاورین تپوس ونه کړلو تا پسې خولې بې اندازې شولو. او دغه څه شعرونه مخکې چې جیب کې مې نشته د روپۍ یارانو اوس یم وتلی د سیالۍ یارانو. چکر ته ساز نه یم مجبوره یمه ما نه بچي غواړي ډوډۍ یارانو. چکر ته ساز نه یم مجبوره یمه ما نه بچي غواړي ډوډۍ یارانو. او دغه غزل چې ښودلې هر چاته شم کلکه پښتو تا سره نه کېږي نازکه پښتو. ښودلې هر چاته شم کلکه پښتو تا سره نه کېږي نازکه پښتو. مونږه چې دومره هلې ځلې کوو څنګه زمونږ نه به شي ورکه پښتو. مونږه چې دومره هلې ځلې کوو څنګه زمونږ نه به شي ورکه پښتو. مونږه چې دومره هلې ځلې کوو څنګه زمونږ نه به شي ورکه پښتو. د امن چغې چې مدام پرې وخې خولې نه دې خوند کوي بابکه پښتو. چغې چې مدام پرې وخې خولې نه دې خوند کوي بابکه پښتو. د امن چغې چې مدام پرې وخې خولې نه دې خوند کوي بابکه پښتو. په پښتنه خاوره مې ژوند تېر شوی اوس په ته ماته ښې هلکه پښتو. په پښتنه خاوره مې ژوند تېر شوی اوس په ته ماته ښې هلکه پښتو. د دنیا دا سر او که هغه دی خو بس غوړېدلې ده په ځمکه پښتو. د دنیا دا سر او که هغه دی خو بس غوړېدلې ده په ځمکه پښتو. خاورینه دا مې مورنۍ ژبه ده په ما خوږه لګېږي ځکه پښتو. دغه غزل ورته ډالۍ چې استاد دومره کړو کړی دی خامخا به درسره شعرونه وایو چې څه شعرونه نه خو ډېر شعرونه وایي. ښکاري داسې د جانان سمې رانغې ښکاري داسې د جانان سمې رانغې په راتلو یې جوړ قربان سمې رانغې. یو تنخوا و بل بلا هم قرضدارې ځکه ستا مې په پیزوان سمې رانغې. یو تنخوا و بل بلا هم قرضدارې ځکه ستا مې په پیزوان سمې رانغې. یریدمه زه د خدای د لوی عذابه خودکشۍ ته مې په ځان سمې رانغې. یریدمه زه د خدای د لوی عذابه خودکشۍ ته مې په ځان سمې رانغې. او ما اخیستې وې پیسې د بل په سر وې خو په مرګ مې د انسان سمې رانغې. ما اخیستې وې پیسې د بل په سر وې خو په مرګ مې د انسان سمې رانغې. د خاورین سره ستن تار دواړه موجود وو خو په ګڼ یې د ګریوان سمې رانغې. نو ته څه ووایو دغه دوه شعره چې ستا نه بغیر به زه روان په بله لار نه شمه. که سر مې ځي خیر دی خو ستا نه به کلار نه شمه. په حق اواز مې ژبه خوځي خو په دې یریږم د خپل وطن د واکدارانو چرته ښکار نه شمه. او دغه غزل چې امن به راشي خو خورین به نه وي.
بیا به رڼا شي خو خاورین به نه وي چې مې په لاش د خاورو سلی جوړ شي بیا به په خوله شي خو خاورین به نه وي ډېره زیاته مننه ټولو ملګرو خوشحاله اوسئ ډېره مننه د کوم خالد خورین صاحب چې دومره خوږې خوږې غزلې راته ویلې تاسو اجازه ته خو د الله